باجوړ کې سېنېټر هدایت الله خان او جرګې ممبرانو باندې ډزې شوې دي چې په کوم کې ځاني نقصان نه دی شوی. د پیښې په اړه سېنېټر هدایت الله خان ویلي دي چې زه مظاهرین خوا ته سړک بندې سپاړه مذاکراتو لورغلی وم او بلې ډلې په دغه وخت ډزې وکړې. ډزو کولو والا 15 تنانو سېنېټر هدایت الله خان د انتظامیې نه په فوري توګه د ملزمانو ګرفتاری مطالبه کړې ده. تاسو خبرو باجوړ کې د سېنېټر هدایت الله خان او جرګې ممبرانو باندې ډزې شوې دي په کوم کې چې ځاني نقصان نه دی شوی. د پیښې په اړه سېنېټر هدایت الله خان ویلي دي چې زه مظاهرینو خوا ته سړک بندیز په اړه مذاکراتو لپاره ورغلوم او بلې ډلې په دغه وخت باندې ډزې وکړې. ډزې کولو والا 15 تنانو سېنېټر هدایت الله د انتظامیې نه په فوري توګه د ملزمانو ګرفتاری مطالبه کړې ده.